سلامونه وخت په خیر او ستړي مشئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسو فلحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسو د پورټ ادرس ټرانزلیشن په اړه غږیدلي وو. نن موږ تاسو یو ځل بیا د راوټینګ په ډیره مهم موضوع باندې بحث کوو چې هغه عبارت دی له FHRP and HSRP. FHRP څه شی دی او د دې ماین کانسپټ څه شی دی او د دې ټایپس یا ډولونه چې دي را سره پاتې شي. اکثره ورونه له دې څخه شکایت کوي پښتانه ورونه چې دغه ډیره سخته موضوع ده او اکثره یې په دې کې کنفیوز اوسي. خو راځو په ډیر ساده شکل په ډیر ښه ډیاګرامونو مې دا تشریح کړې ده. تاسو را سره تر پای پورې مل اوسئ. مخکې له دې نه چې تاسو ویډیو تر پای پورې ګورئ، کوشش وکړئ چې زموږ دغه یوټیوب چینل سره کاینډلی سبسکرایب کړئ. ویډیو باندې راته کمنټ او نظر پرېږدئ او چینل له اړوندو ورونو او خویندو سره شیر کړئ. فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول، په دې باندې خبرې کوو چې فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول څه شی دی او څنګه کار کوي. صحیح ده. دلته موږ سره دا نیټورک دی، په دې کې موږ سره دوه راوټر دي R1 او R2. صحیح ده. څلور سویچونه دي او څلور پیسز دي، دوه ISPN یا انټرنیټ دي یا کلاوډ دي. صحیح ده. دلته دغه پیسیانو ته R1 R2 ګیټوی منګه R2 ته اساین کړه او دغه ګیټوی مو PC1 نه نیولې تر PC4 پورې اساین کړه. دوی به راځي او دوی خو به ټرافیک څنګه کوي فارورډ کوي، ځکه د دې پیسیانو ګیټوی څنګه ده R2 دی. خو که چیرته کانسپټ باندې غږیږو، صحیح ده، خو که چیرته دغه R2 فایل شي، چې فایل شي نو څه پیښیږي؟ نو تاسو فکر وکړئ چې آیا دغه ټرافیک به R1 ته ځي که څنګه؟ ځکه R2 فایل شو، R1 موږ سره اوس اخوا د بیک اپ په شکل یو راوټر دی. خو فکر وکړئ آیا دغه ټرافیک به where will go this traffic، دغه ټرافیک به چیرې ځي؟ ویډیو ودروئ او سم ځواب نه، خو البته ویډیو ودروئ او دغه پوښتنې ته ځواب ورکړئ. صحیح ده. R1 ته خو به ځکه نه ځي چې د دې ګیټوی ډیفرنټ ده. R1 153 دی او د PC کې موږ سره ګیټوی 154 دی. نو دا اوس یو غټ پرابلم دی، غټ مشکل دی. څنګه کولی شو چې دغه حل کړو؟ موږ سره یو راوټر فایل چې خو بل راوټر بیک اپ په شکل دی، خو د هغې ګیټوی ډیفرنټ ده د پیسیانو نه. نو دلته وایي FHRP موږ استعمالوي. HFRP څه وایي؟ فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول انشورس network reliability by providing a virtual gateway. FHRP protocol یا first hop redundancy protocol څه وایي؟ دا موږ له reliability راکوي د څه شي؟ virtual gateway. موږ ته د دې virtual gateway reliability په نیټورک کې داسې reliability راکوي چې دا مطلب موږ سره موږ له virtual gateway راکوي چې دغه virtual gateway به هم R2 استعمالولی شي او هم به R1 استعمالولی شي. If the main router fails, the backup router automatically takes over. نو دغه gateway په ترو باندې که چیرته د main router فایل شي، مطلب دلته R2 فایل شو، ډایرکټ به دغه gateway په ترو باندې R1 څنګه شي؟ ټیکس اوور، کار پیل کړي. نو دا موږ سره چې د فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول کانسپټ دی. صحیح ده. نو دا دغه ګیټوی په څنګه اخلي یا څنګه یو له بل سره دغه ګیټوی شیر کوي R1 او R2. صحیح. دوی دلته موږ په FHRP پروتوکول په واسطه ورچوال ګیټوی اساین کړه، خو دلته دوی څنګه دغه ګیټوی یو له بل سره شیر کوي؟ داسې دا شیر کوي چې دغه R2 هیلو میسیج لیږي R1 ته، هیلو ملټیکاسټ په 3 سیکنډه کې R1 بیرته هیلو ملټیکاسټ را لیږي R2 ته. صحیح ده. او دوی یو له بل سره دغه ګیټوی څنګه کړه؟ شیر یې کړه، شریک یې کړه. مطلب ورته وویل چې R1 ته ویل چې زما هم دغه ګیټوی ده او ستا هم دغه ګیټوی ده، ورچوال ګیټوی ده. صحیح ده. نو دغه کانسپټ د څه لپاره و؟ د فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول لپاره. نو اوس تاسو فرض کړئ چې R2 موږ سره اکټیو دی او R1 موږ سره په سټینډ بای حالت کې دی. مطلب R2 موږ سره اوس فلحال اکټیو دی او R1 موږ سره سټینډ بای حالت کې دی. دوی ورچوال IP چې ده 252 ته. صحیح ده. 192.14.0.252 او دا موږ PC نو ته هم اساین کړی ده. صحیح ده.
اوس مو ذهن نور هم خلاصومه. PC1 وای څه وای PC1 چې I need to send traffic to destination in the network. زه غواړم destination ته په دغه network کې څه ولېږم traffic. My default gateway چې د 192.14.0.255 ته but I don't know the MAC address yet. زما default gateway دا ده خو ما سره د destination MAC address تر اوسه نشته ده. I will send the ARP request to learn MAC address of 192.14.0.255. زه به د ARP request ولیږم تر څو ARP reply ما ته راشي چې دغه 192.14.0.255 نه MAC address واخلم. ګوره فکر مو وي دا د virtual IP ترڅنګ virtual MAC address هم کاروي. دا خبره هم در سره په یاد ساتئ ښه په FHRP پروتوکول کې. صحیح ده. دلته موږ سره stand by R1 موږ سره stand by دی او R2 موږ سره active دی. نو ټریفیک به کوم طرف ته ځي هغه چاله به ورځي چې څوک ډیر active وي کنه. صحیح ده. نو ARP request څه شي براډکاسټ کله چې تاسو موږ په لین کې ARP میسج ریکوست اول کیږي دا براډکاسټ هاي یو څه ورته وي هاي ایم هاي 192.14.0.255 مطلب ډیسټینیشن ته ویل چې سلام دا زما IP ادرس ته او وات از یور MAC address تا MAC address ته چې کمیونیکیشن وکړو. نو دا به څنګه وکړي دا به ریکوست سویچ ته وکړي دا به براډکاسټ دی. صحیح ده. په لین کې ما تاسو ته مخکې په فانډامنټلز کې ویلي دي چې د دې میسج څنګه ځي براډکاسټ ځي. نو دا به څه شی وکړي R1 ته هم ټریفیک فارورډ کړي او R2 ته هم. نو تاسو سپیکر وکړئ چې کوم یو به دغه اکسپټ کوي R1 به اکسپټ کوي که R2. معلومه خبره ده چې دلته د دوی خو IP address سیم او ګیټوي سیم دی ځکه ورچوال ګیټوي دی ته مونږه سین کړي 225 د FHRP پروتوکول په تر باندې. خو دلته دی دوه حالات لري چې یو سټند بای دی بل اکټیو دی. دلته به اکټیو بیرته خپل ریکوست بیرته څنګه کوي دغه ریکوست به اکسپټ کوي او خپل ریپلای به ورکوي. ریپلای به څنګه وي ARP ریپلای دویم ځل چې ARP ریپلای راځي تاسو ته په ما فانډامنټلز کې ویل دا یونیکاسټ ریپلای وي هاي 192.14.0 سلام PC1 دا زما ورچوال چې دا ګیټوي ده my MAC address is equal to virtual MAC address. ما تاسو ته ویل چې دوی virtual MAC address هم کاروي. صحیح ده. virtual MAC address هم دوی څنګه کوي کاروي په فرس هوپ ریډنډنسي پروتوکول کې. نو دا به څنګه شي لاړ شي PC بلاخره بلاړ شي PC1 ته او د دوی ترمنځ کمیونیکیشن څنګه شو اسټابلیش شو. اوس به دا PC څنګه کولای شي PC1 به څنګه کولای شي په دې طرف باندې به ل انټرنیټ سره هم د دغه معلوماتو په تر باندې چې کولای شي اړیکه برابرولای شي چې سورس یې دا د خپل IP address destination DNS ته صحیح ده مطلب DNS سرور صحیح ده او سورس MAC address PC1 MAC address ته او destination MAC address د R2 virtual MAC address ته صحیح ده. نو اوس به په دغه معلوماتو په تر باندې دا څنګه کمیونیکیشن خو یو ځل برابر شو کنه به موږ سره ورچوال IP د ضرورت نشته ده. نو دلته د ورچوال MAC address ځان سره د R2 ورچوال MAC address ځان سره خښته دی او د طرف ته د انټرنیټ سره کمیونیکیشن کوي. خو یو وخت راغی چې دا هارډر فیل ور په دې کې رامنځته شو په R2 کې. اوس به څه کېږي ما تاسو ته ویلي چې په FHRP redundancy protocol کې ټاسک د دې دا ده چې یو اکټیو فیلور شي دغه سټند به بیرته ځان ټیکس اوور ځان څنګه کوي بیرته راوچتای چې یو فایل شي بل څنګه کېږي خپل اپریشن تر سره کوي. نو R1 به ګور تاسو ته ما ویل چې د دوی ترمنځ په 10 سکند کې دا 3 سکند کې هر 3 سکند وروسته د هیلو میسج لیږل کېږي. خو R1 اوس څه وایي I haven't received any hello message from R1 R2 البته ریسنټلی دا R2 دی. صحیح ده. ما وی د R2 څخه تر اوسه کوم هیلو میسج نه دی اخیسته. دا 10 سکند انتظار کې خو دا هیلو میسج 3 سکند کې لیږل کېږي. R1 10 سکند انتظار وکاو بل اخر دا وی چې ما تر اوسه د R2 څخه کوم هیلو پیکټ میسج نه دی اخیستلی. صحیح ده. هیلو پیکټ مې نه دی ترلاسه کړی. I will become the active router. زه به څنګه شمه اکټیو راوټر بشم او بل اخر دا څنګه شو اکټیو راوټر شو. اوس فکر وکړئ چې آیا R2 به چې فایل شوی دی دا به سټند بای حالت لراځي کنه که چیرته وغواړئ چې دغه R2 څنګه دی فایل شوی دی بیرته سټند بای حالت لراولئ نو تاسو به د پریمټیو په نوم کمانډ په CLI کې کنفیګر کیږي هغه کمانډ ورته ورکړئ نو دا به کوم حالت لاله شي سټند بای حالت لبلاړ شي. صحیح ده.
نو R1 څنګه وشو اوس اکټیو حالات لاړ نو دغه بشپړ تشه د فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول کانسپټ چې ورچوال آی پی یو بل سره شیر کړه کله چې یو فایل شو بل څنګه شو ځان څنګه ک ځان اکټیو حالت لا وته او ورچوال میک ادرس نو دا موږ سره د فرست هوپ ریډنډنسي پروتوکول راځو اوس لږ معلومات در کوم A virtual IP is configured on the two routers and virtual MAC address is generated from the virtual IP. Each FHRP use a different format for the virtual MAC address. هدف لدينا دا ده چې virtual IP چې د کنفیګر کیږي په دغه virtual IP موږ مانوال په یو دوه راوټرونو باندې څنګه کو کنفیګر کوو او دغه virtual MAC address د دغه virtual IP څخه جنریټ کیږي اتومات بل خبره دا ده چې په FHRP different format of virtual MAC address کاری دغه virtual MAC address کانسپټ کې زه تاسو ته وایم دلته نو ډیر بسخت د تمام شی کنفیوز کیږي نو خوخه نه غنم چې تاسو دا او په دې باندې تاسو ځان ډیر فازا بکړئ نو virtual MAC address دومره زده کړئ چې د IP څنګه کیږي جنریټ کیږي بل an active router and standby router are elected په first hop redundancy پروتوکولونو کې د دې کې موږ سره درې پروتوکولونه نورم دي صحیح ده په دا چې د موږ سره standby router او active router په دې کې څنګه کیږي elect کیږي different FHRP use different terms in-host and the network are configured to use the virtual IPs as the default gateways هدف دا دی په دې کې موږ سره standby او active router elect کیږي خو په different FHRP پروتوکول نه different terms کاری صحیح ده په ځینې کې ماستر دغه active په ځای باندې کارول کیږي په ځینې کې نور نمونه دي تاخستل کیږي صحیح ده او هر یو ان هوست او موږ دغه virtual IP ادرس څنګه کوو د default gateway په شکل باندې assign کوو The active router replaced to ARP request using the virtual MAC address so the traffic designed for the network will be sent to it. نو دغه active router د موږ سره دا چې دا د ARP replay unicast replay تشته use the unicast replay ورکوي په تشي باندې سورس ته د تشي باندې د MAC address په تر باندې لګ څنګه چې مخکې د تاسو یادونه وکړه if the active router fail the standby router becomes the next active router که چېرته دغه active router fail شي نو د standby router به څنګه شي راتلونکي active router بشي if the old active router comes back online by default it won't take back its role as the active router it will become the standby router هدف لدينا چې تاسو ته تیر ظلم ویله که چیرته دغه یو ځل چې دغه راوټر فایل شوی بیرته یو دم راغی او انلاین شو نو دا خو بای ډیفالت غواړي چې ځان بیرته اکټیو حالت راولي نو ته به د پریمپټیو یو کمانډ په پریس کې او دا به بیرته چې لاړ شي سټینډ بای حالت لاړ شي صحیح ده You can configure preemption so that the old active router does take back its old role. نو ته به د preemption command په دې باندې څنګه کړې پریس کړې preemption صحیح ده preemption او لاغې نه وروسته به دغه old router څنګه انلاین کېږي ډایرکټ سټینډ بای حالت لبوي صحیح ده اکټیو کېږي به نه ښه HSRP یا hot standby router protocol ما تاسو ته ویلي وو چې پر هغه کې په FHRP کې موږ سره different types of protocol دي چې لومړی موږ سره HSRP hot standby router protocols په دې باندې اوس غږیږو چې hot standby router protocol موږ سره څه شی دی an active and standby router are elected په دې کې هم موږ سره د HSRP په شکل باندې active او standby router څنګه کیږي کارول کیږي There are two version په دې کې موږ سره دوه ورژن دي چې یو ورژن 1 دی او بل ورژن 2 دی خو ورژن 2 adds IP version port supports an increases of groups that can be configured ګوره ورژن 1 چې د موږ سره د IP version 4 سپورټ لري خو ورژن 2 موږ سره د IP version 4 سپورټ لري خو په ورژن 2 کې یو خصوصیت دا ده چې دا موږ سره د IP version 6 سپورټ هم لري او همدارنګه د بل څخه مطلب دا دی increases of group that can be configured په HSRP کې موږ سره د راوټر څخه موږ څنګه کولای شو ګروپونه هم جوړولای شو څنګه ګروپونه لکه R1 او R2 موږ سره په ګروپ نمبر 1 کې دی او د دوی لپاره بیلا ورچوال IP ادرس څنګه دی
اساین دی. R3 او R4 موږ سره په بل ګروپ کې دي او هغوی لپاره هم بیل څه دی ګروپ څنګه دی بیل ګروپ ته مطلب ګروپ 2 دی او د هغوی لپاره هم ورچوال آی پی څنګه ده اساین ده. ښه ملټیکاست آی پی ورژن 4 ادرس د دغه څه دی د دغه موږ سره ورژن 1 لپاره 240.0.0.2 او د ورژن 2 لپاره 240.0.0.102 دی. د HSRP د در سره زده کړئ چې په اکثره په امتحاناتو او انټرویو کې د دې پوښتنه زیاته کیږي. ملټیکاست آی پی ورژن 4 ادرس څخه مطلب دا دی چې دوی دغه یو له بل ته د هیلو پیکټ په دغه ادرس په تر باندې څنګه کې لیږي. ښه In a situation with the multiple subnets or multiple VLANs, you can configure a different active router in each VLAN to load balance. هدف لدينا څه شی دی؟ هدف لدينا دا چې په ځینې حالاتو کې ته څه ولري په نتورک کې ځان سره په لوکل نتورک کې different VLANs ولري. یو VLAN 1 VLAN 2 VLAN 2 VLAN 3 which you can configure different active router and standby router. ته کولای شي چې different active او standby router څنګه کړي configure کړي in each VLAN to load balancing. د load balancing لپاره د هر VLAN لپاره. نو هدف دا دی چې تاسو سره VLANs مختلفې ته کولای شي چې different VLAN څنګه کړي different active router هم ته څنګه کړي مطلب different default gateway څنګه کړي ته یوز کړي. نو دا د HSRP او ډیره ښه خاصیت دی. صحیح ده. دلته وګورئ تاسو بیا هم د ډیاګرام ته چې د different VLAN موږ سره څنګه کار کوي. صحیح ده. دلته موږ سره VLAN 1 لپاره آی پی ادرس دا دی او د دې دغه آی پی ادرس مو چې تاسو سند کړی دی مطلب آی ډي دا ده او آی پی ادرس مو PC3 او PC1 تاسو سند کړی. صحیح ده. او د دې ګیټوی هم موږ سره دا ده چې دا مو R1 او R2 ته هم څنګه کړی ده اساین کړی ده. خو ورچوال آی پی چې د دوی ترمنځ شریک کیږي هغه موږ سره 252 دا مو PC3 او PC1 د څنګه کړی ده دا مو هلته اساین کړی ده. د VLAN 1 لپاره دا موږ سره R2 موږ سره اکټیو راوټر او R1 موږ سره سټینډ بای راوټر دی. صحیح ده. همدارنګه ګورئ دغه معلومات چې موږ د تولو څه دا د VLAN 1 لپاره مطلب چې سنگل یو VLAN وي دا سره. صحیح ده. که چیرته دغه اکټیو راوټر فایل شي سټینډ بای راوټر خپل اپریشن تر سره کوي. صحیح ده. او د دوی ترمنځ ورچوال آی پی دا شیر شوی ده. د ګورئ اوس دو VLAN تشریح کوو چې په یو نتورک کې موږ سره دوه VLAN وي. د VLAN 2 لپاره موږ سره 192.168.2.0 آی ډي ده او دا د دې PC2 او PC4 ته مو اړوند آی پی ادرس اساین کړی دي او د دوی ترمنځ ورچوال آی پی موږ سره هم دا یو ده او فزیکل ګیټوی موږ سره 145 او 135 R1 او R2 ده. د دې ورچوال آی پی موږ سره دا یو ده دا هم 252 ده. همدارنګه د VLAN 2 لپاره اکټیو راوټر موږ سره هغه R1 ده او د همدغه VLAN 2 لپاره سټینډ بای راوټر موږ سره هغه څه ده R2 ده. نو اوس که چیرته د VLAN 1 څخه ټریفیک زی د PC1 څخه. صحیح ده. نو ډایرکټ به کوم طرف ته زی د VLAN 1 اکټیو راوټر ته. صحیح ده. او VLAN 1 لپاره اکټیو راوټر په شین رنګ کې وګورئ هغه دغه یو ده R2 ده. او همدارنګه که چیرته د VLAN 2 څخه ټریفیک زی PC2 څخه. صحیح ده. VLAN 2 نو دا به د VLAN 2 اکټیو راوټر لزی. صحیح ده. که چیرته د VLAN 2 اکټیو راوټر مطلب R1 فایل شو دغه د R2 د VLAN 2 سټینډ بای راوټر بخپل اپریشن څنګه کوي تر سره کوي. نو دغه شکل باندې مونږ کولای شو چې HSRP کنفیګر کړو او مخکې یو کنفیګریشن به ان شاء الله پرانن کې لیب ویډیو کې تاسو ته تشریح کړم. ښه VRRP دی بل ډول بل ټایپ اف پروتوکول د FHRP غا. صحیح ده. ورچوال راوټر ریډنډنسي پروتوکول. راځو چې ولولو د دې خصوصیات څه دي. دا اوپن سټانډرډ دی موږ سره. دا چې د موږ سره اوپن سټانډرډ دی د سیسکو پراپرټی نه دی. مطلب هر یو کمپنی دا کولای شي چې دغه راوټر یوز کړي او دا هغه کې موږ سره په HSRP کې موږ سره ماستر ان بیک اپ دا اکټیو او سټینډ بای راوټر الیکشن په کې آغاز کیده. خودی کې دا غي په ځای ماستر ان بیک اپ راوټر څنګه کیږي الکټ کیږي. ماستر اکټیو او بیک اپ مطلب سټینډ بای راوټر. صحیح ده. ملټیکاست آی پی ورژن 4 ادرس په دې کې موږ سره 240.0.0.2. صحیح ده. چې مطلب دوی په دې 240.0.0.18
مطلب په دې باندې دوی یو له بل سره څه شی کوي هیلو پیکټ دغه دوه راوټرز چې وي په خپل منځ کې هیلو پیکټ لیږي او ورچوال آی پی یو د بل سره څنګه کوي شیر کوي. In a situation with multiple VLANs, you can configure a different master router in each VLAN or each subnet to load balance. دا هماغه شکل دی HSRP خو تاسې فقط یې نوم بدل دی او ماستر او بیک اپ صحیح ده او همدارنګه ملټي کاس ادرس مطلب کانسپټ یې هغې ته ورته دی. څه وایي په ځینو حالاتو کې وي که تاسو ملټیپل ویلینس ولرئ تاسو کولی شئ چې ډیفرنٹ ماسټر راوټر څنګه کړئ هغې لپاره الکټ کړئ په هر یو ویلین کې د لوډ بیلانسینګ لپاره صحیح ده. بل چې دی موږ سره د دې بل ټایپ چې دی GLBP دی ګیټوې لوډ بیلانسینګ پروټوکول صحیح ده GLBP HSRP VRRP او GLBP دا درې ټایپس اف پروتوکول د FHRP پروتوکول له ډولونو څخه دي صحیح ده. دا وی سیسکو پراپرټي پروتوکول د VRRP په مخالف باندې دا موږ سره سیسکو پراپرټي پروتوکول د یوازې سیسکو ډیوایسز پکې کارول کیږي. Load balances among multiple router within a single subnet or VLAN دا اوس یو غټ توپیر دی د نورو پروتوکولونو په منځ کې د GLBP لپاره. که څنګه غټ توپیر د دې غټ توپیر نه هدف دا دی چې فرضاً موږ سره په یو ویلین کې دوه پی سي دي صحیح ده. په یو ویلین کې ویلین 1 کې موږ سره دوه پی سي دي پی سي 1 او پی سي 2 خو دغه پی سي 1 کولی شي R1 دغه خپل ګیټوې په شکل استعمال کړي او پی سي 2 کولی شي R2 د خپل ګیټوې په شکل استعمال کړي. په یو ویلین کې دوه پی سي دي دغه دواړه پی سي ګان یا هر کمپیوټر دوه ګیټوې په یو ویلین څخه څنګه کولی شي استعمالولی شي نو دا د دې څه شو غټ توپیر دی. An AVG or active virtual gateway is elected. لکه څرنګه چې مخکې تاسو HSRP کې مونږ ویل چې هغه کې اکټیو او سټینډ بای راوټر کارول کیږي بلکې ماستر او بیک اپ کارول کیږي د VRRP کې خو دې کې مونږ GLBP کې چې کارو AVG یا اکټیو ورچوال ګیټوې څنګه کیږي الکټ کیږي چې دا څه کوي د AVG نورو راوټرونو ته چې کوي هغې ته چې کوي دغه ورچوال میک ادرس څنګه کوي فارورډ کوي مطلب ورکوي ورته. Up to 4 AVF یا active virtual forwarders are assigned by the AVG and the AVG can be an AVF2. د GLBP کې موږ سره تر 4 پورې by default 4 پورې AVF کارول کیږي. AVF څه دي؟ active virtual forwarders دا موږ سره هغه راوټر دي چې هغه دغه پیکټونه څنګه کی فارورډ کی دغه نارمل راوټر صحیح ده. are assigned by the AVG دغه AVF چې دا هم موږ سره د AVG یا چې اکټیو ورچوال ګیټوې په تر باندې څنګه د دغه راوټر په تر باندې څنګه کیږي اساین کیږي دغه AVG چې دغه AVF ته اړوند میک ادرس څنګه کوي ورکوي خو د AVF شمیر چې موږ سره دا بای ډیفالت په GLBP کې تر 4 پورې دی او دغه AVG په خپل هم موږ سره یو اکټیو ورچوال فارورډر دی مطلب دا موږ سره په خپل یو ورچوال کوم چې ټرافیک فارورډ کی دغه یو راوټر دی موږ سره او همدارنګه ملټي کاس آی پی ورژن 4 ادرس د دغه چې د هیلو میسج یو بل ته لیږي دغه چې دی 240.0.0.102 دی. په دې کې به ډیپ ډیر نه ځو ځکه دا د CCNA لیول دومره تاسو باید زده کړئ چې د دې دغه ټایپس او د دې د ډیټیلز او خصوصیتونه او همدارنګه د FHRP اړوند معلومات صحیح ده چې د دې کنسپټ څه دی دومره تاسو زده کړئ نور به ان شاء الله به په CCNP لیول کې ان شاء الله لولو. نو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځای تعقیب کړئ کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو لاړوند پښتنو ورونو او خویندو سره شیر کړئ. نو کوشش وکړئ چې دغه ویډیو د سره بار بار وګورئ ترڅو ذهن مو بار بار په دې باندې خلاص شي. په بل لیکچر کې چې عادل سادات له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په لایزر لبس وارم په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.